سلام علیکم کورمیوال وروڼه د سید نجیب طرف نه تاسو ټولو عزتمنو ته ډېر ډېر د سلام. نن ویډیو افتتاح د اردو یو شعر نه کوم. د اکبر کی لاش دیکھ کر شبیر نے یوں کہا یارم کسی کو موت نہ آئے شباب میں. نه د ویډیو چې کومه په موبایل سکرین باندې چلیږي دغه ویډیو نه موږ ته دا اندازه لګیږي چې د ژڼي زوی درد، د ژڼي زوی تکلیف او د ژڼي زوی جدایي څومره سخته ده. دا هغه ایمو مسافران دوه وروڼه د عراق نه یو غالبا 3 کاله بعد یو 4 کاله بعد راتللو د بګن په بازار کې. هغوی سره کومه ډول ظلم، زیاتی او شهادت نه بعد هغوی سرونه خپل تن نه کومه ډول جدا شولو او هغوی سرو سره کومه ډول ظلم زیاتی وشو هغه چا نه پټ نه دی. د هغه والد صاحب د ژڼي زوی په مطلب مینې کې کوم شعرونه ویلي دي دا شعرونه لږ دنې واورم وایي دې په باره کې بیا مزید خبرې کوو. راڅو یې د هغه والد صاحب شعرونه لږ واورئ. رحمان رحیم ز سردار حسین د وسیم عباس پلار و اسحاق علی اماد ترز بیزوی دی. ما طرف نه لطوری کم غیور عوام تا و آل دنیا مؤمنان تا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زه خپل اظهار خیال و خپل درد دل خپل شاعرانه کلام کې پیش کوم. انشاءالله تاسې به خوښ شي. تا ته مبارک وي شهادت د مظلومي زویه، تا ته مبارک وي شهادت د مظلومي زویه، مینې کې شهید شوې د حسین ابن علي زویه. خاک وی زویا پاک وی هم رحیم هم کربلایی وی تو، خاک وی زویا پاک وی هم رحی هم کربلایی وی تو، شکر شوی شهید لاس نسل د شمری زویا. نه یایم غلطی و پاک تقدیر ته وربستلی وی، نه یایم غلطی و پاک تقدیر ته وربستلی وی، خیر ده که دخنه په چوره پریش و تا مریضوی. تن نشی چه زن نشم ظالم ظلم په چاوکی، تن نشی چه زن نشم ظالم ظلم په چاوکی، حوصله مدی بلند هم جذبه ایمانی زویا. زویا حسینیت هم یزیدیت به تر قیامت وی، زویا حسینیت هم یزیدیت به تر قیامت وی، لیاره مده پاکه مو مړکی گو حسینی زویا. ویم در تشمی نکستور د اسمان ویم، ویم در تشمی نکستور د اسمان ویم، خپل وسوی ویر د کړه قوم ترنهی زویا. اوس زه خپل درد دل بیانوم. خوب د زندگی و خو شباب ته رسیدلی وي، خوب د زندگی و خو شباب ته رسیدلی وي، نه کوم افسوس خو ما ارمان د تا خوادي زویه. تا ډینګه ځوانۍ به غمجن پلار کله هېرېږي نه، تا ډینګه ځوانۍ به غمجن پلار کله هېرېږي نه، پلار د زړه سکون مې بیا هم عمر د خیالي زویه. ټوک ټوک مړ وې زویه جنکدان د ما لیدلی وې، ټوک ټوک مړ وې ټوک ټوک مړ وې زویه جنکدان د ما لیدلی وې، لار په زنګونه د کړي وې اخر سلګي زویه. ما ویل سهارا مې د ژمدون شوه زوی مې ژڼې شو، ما ویل سهارا مې د ژمدون شوه زوی مې ژڼې شو، را د کاتوشه د فقیري او مفلسي زویه. ما وسیمه زویه د نفس به دنیا څه کوم، ما وسیمه زویه د نفس به دنیا څه کوم، مړ به په ګولۍ یا تا په شانې په چوري زویه. مار غواړم خو ښه غواړم سردار حسین نور څه غواړم،
مار غواړم خو ښه غواړم سردار حسین نور څه غواړم مړ شم خو شهید ذاکر شاعر یم حسیني زویه. نه جوړو نو ویډیو به تاسو لیدلی وي اخ سپینګیري پلار اخ بیواسه پلار د خپل ژڼي زوی په مینې کې کومه شعرونه مثال ویلي وو هغه به تاسو اورېدلی وي. بېشکه د ژڼي زوی درد د ژڼي زوی تکلیف د ژڼي زوی اواز د غم اواز هغه ډیر سخت دی. تاسو ټولو وروڼو ته یو ورور په شان کې سوال کوم د دغو در به در خلخانې سه دغو بېواسه خلخانې سه دغو غریبو فیملیو سه تاسې نه څوره واسه کېږي پلیز د کاظمي چیریټي فاونډیشن انشاءالله د نن د دغو دپاره د کمپین آغاز کوي. تاسې 15 روپۍ واسوي تاسې 10 روپۍ واسوي تاسې 100 روپۍ واسوي تاسې 1000 روپۍ واسوي دغه کمپین کې تاسې موږ سره دوره تعاون وکړئ که نه زه کوم هغه پلاران هغه سپینګیري پلاران دغه ژڼې زمانې مړه شوله کم از کم هغوی ته دا محسوسه نه شي چې یاره اوس ایمو هر څه ختم شولو پکار دی موی هغوی بچي جوړ شو پکار دی موی هغوی اواز جوړ شو پکار دی هغوی سره مو دوره تعاون وکړو چې د کوم مشکلات دي دغو مشکلاتو نه روباسو. قسم دی هغه کومه شاعري ویلي دی کوم انداز استعمال کړی دی ما د ننه بدن کې زړه د ژوړي نه د پیغام څه خدای دغه بېواسه پلار ته زه کومه ډول هغه درد هغه مشکلات تاسې ته بیان کوم. وروڼو ویډیو اینډ کې د حسین مظلوم د علي اکبر او د حسین مظلوم اخري رسختي څو الفاظونه تاسو ته شیر کوم. چې کله حسین مظلوم خپل ښایسته زوی علي اکبر خیمو نه رسختولو کله یې څه رسخات کو نو حسین مظلوم ورو ورو قدمونه علي اکبر څخه اخیستل. علي اکبر څه کله مخ راواړولو بابا جان د کسي ورو ورو اوسې روان دی نه علي اکبر یې ورته ورته شول ورته وویله چې بابا جانه تا څخه ما رسختي واخیستله څنګه یې ما اوسې ورو ورو قدمونه خلې. حسین مظلوم غوږه ته نګاړه که زما ښکلیه زویه ما یوسف نه ښکلیه زویه کاشکې ته حسین وای زه علي اکبر وای تا زه رسختولی تا ته به بیا پاتې لګېدلي وای چې د ژڼې زوی رسختي څومره سخته دی. نو وروڼو خدای شهید و وحید دی زه د نه پوهېږم چې دغو سپینګیرو پلارانو نه چې کله د دغو زمنو جنازې ویرغللې سرونه یې پرې بدن یې ټوک ټوک خدایا کومه ډول اندازه به هغوی هغه ماچې کړي وي کومه ډول به ځان سې نږدې کړي دا خو ما ته هېڅ پاتې نشته. هغوی بیا جنازات څخه هلته کور نه وتلي دی دا ما ته پاتې نشته. خو کم از کم ووړو دغه حالاتو کې هغوی سره تاسې ښه برپور تعاون وکړئ چې کم از کم هغوی دا داسې ونه وي چې یاره خدایه بچي در نه واخیستلو دوره د بېواسه ویلې کړي یو. تاسې ټولو ته سوال کوم تاسې ټولو ته زاري کوم د ورور په شان کې زاري درته کوم پلیز دغو غریبو فیملیو سره بیا د ټایم تاسې ښه روغتون وکړو زما که دغو بې اسرو او دغو بېواسه او دغو غریبانو پلارانو ته څه نه څه سکون میلاو شي نوره کوم سکون و کومه خوشحالي و کوم څه و هغه ښه نه لوړه د انشاءالله زه امید لرم چې ما کورمیوال وروڼه خاص کر د ما کاظمي چیریټي فاونډیشن ډونر دغو بېواسه پلارانو سره به برپور تعاون کوي. خدای دوله سیمام تاسې ټوله خوشحاله باد لره و هغه مرګلي خدای خوشحاله لره چې څوک د کاظمي چیریټي فاونډیشن کې غریبانو یتیمانو بیمارانو مدد کوي. د وروڼو ما سید نجیب ته راوکړئ اجازات مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.